السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. دا د دې سلسلې دویمه ویډیو دا اوله ویډیو د پوینټس اف سیلز یا انوینټری منیجمنت د یوزر په باره کې وه. دا ویډیو یې د اډمین په باره کې ده چې اډمین لاګین سي څه کارونه کولای سي. دا اډمین ده. اډمین ډیر زیات شیان نسبت یوزر ته لیدلی سي. منیو منیجمنت ده چې دا د ډیولپرانو لپاره ده. منیوګانې م جوړې کړي دي. په دې کې یوزر صرف یو کار کولای سي، هغه هم چې د منیو نوم تغیر کولای سي. ځینې وخت نوم ته ضرورت وي، دا یو آر ایل دو سره به هیڅ غرض نه کوي، ځکه دا ټول د سیسټم ده. که دا تغیر سي، دا امکان لري سیسټم کار ونه کوي. نو په دې کې دا به له یوزر سره بیا وروسته غواړي منیو نومونه موږ ورته تغیر کوو، که بیا دوی غواړي کوم بل نوم ورکړي، نوم ورکولای شي. اډمین کولای شي منیو ډیلیټ کړي، ایډیټ یې کړي، معلومات یې وکتلای شي. نو دې منیو کې باید کار ونه لري. که ضرورت هم وي، صرف د منیو نوم تغیرولای شي، نور کارونه باید ونه کوي. دا د پرمیشن یا د اجازې برخه ده چې کوم یوزر به چیرې اکسس لري. اوس اډمین په ټولو کې اکسس لري. موږ یو بل یوزر وو، هغه دا ځینې مشخص شیانو ته اکسس لري. نو دلته که کومه منیو غواړي چې کمه کې یا یې زیاته کې، له دې جینه کولای شي. دا هم ضرورت نه ده، ځکه د پروګرام په اولو برخو کې چې انسټالیشن کیږي، یوزر ته ټول شیان به اول کې سیټ اپ کیږي، بیا ضرورت نه وي دغه وکړي. دلته د یوزرونو لیست ده. کولای شو ډیر یوزر ولرو، خو موږ دوه یوزر لرو. اډمین ده چې د انوینټری اډمین ده، او یوزر ده چې دوی کولای شي مشخص رول ولري. یا رول کې بیا دغه وکړي. دا د یوزر رول دی. دلته بیا هم دوه رول دي، د اډمین رول ده او د یوزر رول. د اډمین فول رایټس لري. یوزر موږ تاسو په تیره ویډیو کې وکتای شي مشخص دغه لري. په دې کې د کمپنۍ یا هغه شرکت معلومات دي. که شرکت خپل معلومات باید دلته درج کړي. د شرکت د معلوماتو له درجولو وروسته که شرکت په مختلفو برخو کې برخې یا برانچونه ولري، هغه دلته رجستر کولای شي. دا شرکت چې موږ د ملک تعمیراتي موادو پلورنځی دا صرف د ښرنې په ښار کې دغه لري، نمایندګي لري، نو هلته دغه صرف هغه اضافه کړی ده. که نورو ښارو کې وي کولای شي نور هم اضافه کړي. د ګدام مدیریت ته دلته اجناس دي. دا اجناس ما اضافه کړل دي. که نوی جنس اضافه کوي، کریټ نیو ته باید راسي. په کریټ نیو کې د جنس نوم ورکوي، عکس بیا اچوي، یو ډسکرپشن اضافي معلومات د جنس باره کې ورکوي، څه شی د کوم د کې ریارډر لیبل چې دویم وارې دا اخلي، څونه باید راسي. که ضرورت نه و هغه ته صرف یو ورکړي، دې کې کافي ده. او دا د کوم دفتر لپاره اخی؟ مرکزی دفتر. دلته موږ لرو، نور برانچ نه لرو. له کوم کس اخی، کوم شرکت نه اخی، د شرکتو لیستونه دلته راځي، هغه باید کې انتخاب شي. په دا کې کومه کټګوري کې د پاکستاني دي، له کوم هیواد د راوړي دي، څه شیان دي، فرضاً ځینې شیان دي. کټګوري کې که موبایل وي، دا د سمسونګ دی، دا آیفون دی، دا د که د ساختماني مواد وي، هغه مشخص دغه تاسو ته معلومي کوم کټګوریګانې دي. له دې وروسته ګروپونه راځي. ګروپ بیا مشخص کار کې ګروپ ځان ته سیټینګ لري. دا موږ له یوزر سره بیا باس ور باندې کوو. ګروپ هلته بیا له فاینانس سره لینک ده چې کوم په اکاونټ کې پیسې راسي، چې بیا هغه پیسې مشخص معلومې شي. او دا سرویس ته که رنګ وي، دا شیان وي، هغه سرویس کې راځي. او که شیان خرڅول وي، هغه آیټم کې راځي. او اخر کې دا باید سلیکټ شي چې دا اکټیو وي، په لیست کې وښول شي. که دا اکټیو نه وي، دا انچیک وي، بیا په لیست کې یوزر ته نه ښول کېږي. دا ډېر مهم ده، دا چیک باکس دا باید چیک شي. کوم شیان چې غواړئ په لیست کې درته وښودل شي. د اجناسو ګروپونه دي. په دو ګروپو او په ګروپو بحث نه کوو. ګروپونه یو څه مغلق دي. دا به اول کې موږ سیټ کوو یوزر ته. د اجناسو کټګوریګانې دي. د اجناسو راکړه ورکړه ټرانزیکشنونه دي. دلته کولای شو موږ تاسې ټرانزیکشنونه ووینو. کوم ټرانزیکشن اضافي یا غلطي باندې سوی وي، ډیلیټ یې کړو یا یې ایډیټ کړو. دا د ټرانزیکشن لیست. د ټرانزیکشنونو باندې وروسته بیا کار کوو په جزئیاتو باندې. د اخیستلو برخه ده چې دلته کولای شي اول له کوم شرکتو چې شیان اخلي، هغه راجستر کړي ځان سره.
دا د پرچیز آرډر د یا د اخیستلو درخواست است یو شی خپله موږ تاسې اخو. زه دې ته نوم ورکوم چې د دې میاشتې لپاره یا د مې د میاشتې مې پرچیز 2019 دا داسې یو شی لیکمه چې هغه بیا وروسته له ما سره کومک وکړي د دې په پیدا کولو کې له کوم له سپلایر دغه نه یا اخلمه کوم تاریخ ده نن ده چا جوړ کړی د اډمین جوړ کړی د داسې یو په دې کې به اوس راځم کوم شیان دي ما په کار دي چې وایخمه دلته لیست د ایټمو راځي دا ایټم مې په کار د 100 دانې مې په کار دي 80 دانې مې په کار دي قیمت یې ده 100 افغانۍ د دې ټوټل 8000 راځي. دویم راځي یو بل شی مخمه دا ایټم مخمه دا مې 10 دانې په کار دي د پرایس 1200 افغانۍ ده د دې ټوټل راځي 12000 افغانۍ. سیو دا سیو دا پرچیز آرډر جوړ شو پرچیز آرډر جوړ شو له دې ډسکرپشن سره دا په دې ورکړو چې بیا دلته موږ تاسو سرچ کولای شو فرضاً زه ورته وایم چې مې ما لیکل یې درته پیدا که دا پیدا کېږي هغه هر څه چې هلته لیکو بیا په سرچ کې کومک کوي. اوس دا خو موږ ریکویسټ جوړ کړو دا ریکویسټ جوړ شو چې هر وخت مال را ورسېدو رسیدن کاوه ناسو رسیدو ته به راځو هغه جنس چې راغلی د هغه باید رسید کو. اوس دلته راځو دا مې پرچیز ما دغه جوړ کړی و دې کې خپل بیل نمبر چې هغه کوم شرکت ته را لېږلی دی هغه یو بیل نمبر لري بیل نمبر دلته اچوو سیو کو رسید جوړ شو. اوس رسید کې کوم ایټمونه موږ رسید دلته اوس باډ ایټم کوو ایټمونه دي کې موږ دوه ایټمونه درخواست کړو یو 80 دانې و پر قیمت یې 100 افغانۍ و د 80 که پوره ریسیو شوي وي 80 چې موږ اچو فرضاً 50 ریسیو کړي دي په کوم تاریخ باندې یو تاریخ په کوم تاریخ سي ریسیو کوي دا 800. اوس که دا خو ریسیو شو که ته غواړې چې دې ته پیسې هم ورکې نو انوایس ان پرنټ به ورته وایي او که غواړې صرف دا اوس جوړ کې پیسې بیا وروسته ورکې نو سیو چینجز دا دلته راغی هر وخت چې غواړې چې دته پیسې ورکې راځي به دا انوایس دلته ایټمونو لیست جزئیات چې کوم ایټمونه کوم تاریخ کې موږ اخیستي وو د دې په بیا که ځینې ایټمونه موږ را اخیستي وي څه مشکل ولري مستردویه دا بټن د دې باندې کلیک و هغه ایټم به مسترد کیږي. د خرڅلاو برخه کې دا د اخیستونکو معلومات دي اخیستونکي بیا هم هغه اخیستونکي یو ځل راځي موږ تاسو سره تجارت کوي یا سودا اخلي ون ټایم کسټمر وي هغه به واکین کسټمر دی او هغه چې همیشه له موږ څخه سودا اخلي هغه نوم به دلته اچو موبایل نمبر ایمیل اختیاري ده که ایمیل وانه چوي سیستم یې مني ولې نوم او موبایل نمبر یې ضروري دی. نوی کسټمر اډ کړم کسټمر 3 موبایل نمبر به ورکړم دا ایمیل که نه وي هم ضرورت نشته دا کسټمر اډس د کسټمر له وروسته د خرڅلاو په برخه کې د خرڅلاو درخواست یا سیلز آرډر اچول دي سیلز آرډر کې موږ تاسو کوم شیان چې خرڅوو هغه اچوو. زه دلته په دې سیلز آرډر کې دوه ایټم لرم زه هم 8 دانې مې اول ایټم خرڅ کو پرایس یې 1 افغانۍ وه 80 دانې دا بل د دې بیا پرایس 800 افغانۍ وه 800 دا 800 دلته به بیا هم یو معلومات ورکوي سیلز اون 5 که ون ټایم کسټمر وي یا یو وار راغلی وي بیا نه راځي هغه ته واکین او که دایمي وي دغه نوم انتخابوي په کوم تاریخ په دې تاریخ باندې سیو دا یو پوښتنه کوي دا سیو شو دلته چې راسو په لیست کې به موږ تاسو ته ښیي زه اوس سرچ کوم هغه له ما نه ورک دی ځکه ډېر دی 5 سیلز اون 5 هغه ده دلته کولی شم پرینټ یې کړم که غواړم چې دا مکمل سیلز آرډر کینسل کړم ټول ایټمونه یې کینسل کړم نو دا له دې نه کینسل کېږي او پرینټ
دا یې پرنټ آیټمونه جزئیات راته کوي. رسید په حیث موږ تاسې کولی شو ځان سره وساتو او که د دې سیلز آرډر له 2 آیټمو یو آیټم کینسل شوی وي بیا به راځو خرڅ شویو توکیو ته. دې کې هغه آیټمونه دا 2 آیټمونه وو دواړه دا دلته موږ ته ښیي کوم آیټم چې کینسل شوی وي له دې جې نه کینسل کوو او په دې کې راګرځول شویو توکیو لیست موږ ته ښیي کوم چې کینسل کړو دلته لیست ښیي دا په کوم تاریخ چا کینسل کړي دي. او دا کوو د یوزر لپاره ضرورت نشته چې په 2 کې لاس ووهي. لیجر اکاونټونه دي د لیجر اکاونټو ټایپونه دي اسعار دي اسعارو کې څومره کرنسي ګانې چې په کار دي هغه موږ ورته اچوو دلته 4 کرنسي ګانې دي ما اچولې دي. نور که اضافي کرنسي په کار وي اچول کېږي او مالي کلونه دي مالي کال د کوم کال لپاره سیسټم کې استفاده کوي مالي کال اول باید جوړ کړي بیا یې سیسټم مالي کلونه استفاده کوي. نو دا ودي اډمین برخه. ډیره مننه.